زیمبابوے په ټیسټ میچ کې افغانستان ته یو ډیر غټ شکست ورکو چې په دې ټیسټ میچ کې د افغانستان ټیسټ ټیم مکمل ایکسپوز شو. افغانستان لا په ټیسټ ټیم باندې ډیر زیات مهنت پکار دی، ښه کلاړیان ټیم ته راوستل پکار دي. په دې ټیسټ میچ کې چې د افغانستان کم پرفارمنس ته پاغه مکمل سکور کارت باندې خبره کوو، هغه نه پس پتا سو کمنټ لازمي کوي چې په دې پلینګ 11 کې کم کلاړي پکارو. لکه دې پلینګ 11 کې خو ټوټلی سمره هم بیټینګ لاین په افغانستان ټوټلی فلاپ شوی دی. نو کم دا څه بیټسمن چې افغانستان لا پکارو چې په دې ټیسټ سکواډ کې ورچولې وي، تاسو به کمنټ لازمي کوي. خو په دې ټیسټ میچ کې د افغانستان ټي 20 ټیم چې کم دی کې خو هیڅ خبره نشته. هغه انګلند لم شکست ورکول شي، هغه استرالیا تم شکست ورکول شي، هغه د دنیا اني ټیم لا د افغانستان ټي 20 ټیم شکست ورکول شي. ون ډے اور ټیسټ کې هم د افغانستان ټیم خده، خو په ټیسټ کې د افغانستان ټیم لا ډیر غټ مهنت پکار دی، ډیر غټ سټراګل پکار دی، ډیر ښه کلاړیان راوستل پکار دي. ځکه په ټیسټ میچ کې په کریز باندې سټے کول دا نن سبا کا بیټسمنانو ګور ډیر کم بیټسمنان دا صفات شو چې هغه ټیسټ میچ کې د ټیسټ غونته بیټینګ وکي. نن سبا ټیسټ میچ نم ون ډے او ټي 20 بیټسمنانو جوړ کړي دي. نن دا رباډا چې کم دی په 61 بالونو 71 رنزونه د پاکستان په بادرانو جوړ کړل، او د انګلند بیټسمنان او د استرالیا بیټسمنان چې ګوري ای خو په ټیسټ کې هم دا سه بیټینګ کوي لکه د ون ډے غونته. نو ځکه تاسو لمو چې افغانستان لا په ټیسټ ټیم باندې ډیر غټ مهنت پکار دی، ډیر غټ سټراګل پکار دی، ډیر ښه کلاړیان ټیم ته راوستل پکار دي په ټیسټ فارمیټ کې. اور افغانستان لا په ډومېسټک کې ټیسټ فارمیټ کې زیات لوبې پکار دي، لکه سلور وځو ټیسټ میچ افغانستان لا پکار دی چې په ډومېسټک سیزن کې په خپل ملک کې دننه ها دا د زیمبابوے سره د یو ټیسټ میچ سیریز چې صرف یو ټیسټ میچ وپکې ټي 20 لا پاتې دی، خدا صرف یو ټیسټ میچ چې دا غي مکمل سکور کارت تاسو لخکاری. افغانستان په نومنی اننګز کې په 127 ټوټل ټیم اوټ شوی، په یو سل او وی شو، او په دویم میچ کې په یو سل شپېته باندې ټوټل ټیم اوټ شوی دی د افغانستان. او زیمبابوے په یو اننګز کې 370 رنزونه جوړ کړي دي. لکه د زیمبابوے یو اننګز او د افغانستان دواړه اننګزونه چې وشو، نو بیا پکې 3 او 4 رنزونه افغانستان کم وکړ. افغانستان 2 ځله بیټینګ او د زیمبابوے یو ځل بیټینګ، بیا هم په 2 ځله بیټینګ کې هم افغانستان 3 او 4 رنزونه د زیمبابوے نه کم وکړل. د افغانستان په سیکنډ اننګز باندې به خبره کوو، ځکه فرست اننګز باندې الریډي موږ تاسو سره کمپلیټ سکور کارت شیر کړو. د زیمبابوے فرست اننګز کې تاسو ګورئ د سره بینکورن چې کم دی یو سل 20 رنزونه جوړ کړی دي، یو کم 50 پکې نیک ویلچ جوړ کړی دي، 2 پکې برندن ټایلر جوړ کړی دي، کریج ایرون د کپتان د چخه بیټسمن دی، خو د 15 رنزونه باندې شوی دی. سکندر رضا 15 رنزونه جوړ کړي په 88 بالونو باندې د ون ډے غونته بیټینګ د کړی دی. او ښکته کومګه د افغانستان بالینګ وګورو، نو احمدزئی سلور وشورونو کې 2 رنزونه ورکړي، وکټ یې هم نه دشتلی. ضیاء الرحمن چې کم دی په 2 اورونو کې 3 رنزونه او وکټ یې واغشتلی، د پکې خبالنګ کړی دی د وکټ لحاظ سره. شرف الدین اشرف په 19 اورونو کې 15 رنزونه یو وکټه، اسمت عالم په 15 اورونو کې یو 50 او 2 وکټ. خراب افغانستان کا سیکنډ اننګز کې بیټینګ تاسو ګورئ، نو ابراهیم زدران 2 رنزونه جوړ کړي چې دا هایست سکورر دی د افغانستان د طرفه. عبدالمالک په 2 رنزونه، ګورباس په 9، شاهدی له پکار ضرورت خو په ون ډے کې د ټیسټ غونته بیټینګ کینو ټیسټ کې تعالی پکارو چې تا په وکټ باندې سټے کولا او ته لاسمنه پورې ته بیټسمن سره تلې کله کنور ټیم کمزور خو لکه شاهدی له پکارو چې د سټے کولا په وکټ باندې 19 بال 7 رنزونه د جوړ کړي په فرست اننګز کې هم های سکور نو کړي. باهر شاه 2 رنزونه په 3 بالونو باندې، ززای په 14 بالونو 13، شرف الدین په 19 بالو 9، احمدزئی 14 رنزونه، خلیل ګورباز 9 رنزونه، او ضیاء الرحمن په 0 رنزونه باندې آوټ شوی دی. د زیمبابوے طرف بلیسنګ مزوربانی په 12 اورونو کې 2 کم 50 3 وکټي، ریچارډ نګراوا په 14 اورونو کې 19 او 15 وکټو دشتري، فاس بادرانو وکټ سشتري دي. بریډ ایونز په 6 اورونو کې 28 وکټ یومنا، سکندر رضا یو اور 3 رنزونه، تناکا چوانګا یو 19 اورونو کې 40 او 2 وکټ دوهم ایشتري دي. نو زیمبابوے د میچ غټلو په 3 او 4 رنزونو باندې شکست ورکو زیمبابوے افغانستان له په یو اننګز باندې هم. لکه مطلب د زیمبابوے یو اننګز سکور از ایکوال ټو د افغانستان 2 اننګز، او بیا پکې هم 3 او 4 رنزونه افغانستان کم وکړ. نو دا مکمل سکور کارت د افغانستان او د زیمبابوے د یو ټیسټ میچ چې بل ټیسټ میچ پدې کې نشته دی. او په دې ټیسټ میچ نوازه شو چې د افغانستان په ټیسټ ټیم کې ډیر غټ مهنت پاتې دی. افغانستان ټیسټ ټیم سلیکشن کې ډیر غټ مهنت ته، او افغانستان کرکټ بورډ لپاره چې په ټیسټ باندې فوکس وکړي. کرکټ کو چې کوم دی خلک زیات پریفر ټي 20
ټي20 اور وان ډے خاص کر ټي20 اوس ټیسټ چې کوم دی هغه به هم د ټي20 غونډې مطلب راتلونکي ټایم کې تاسو وینئ ټیسټ ټي20 نومې ولا ایښاو دی چې دا به کرکټ څلورم فارمیټ دا ټیسټ وي به ټیسټ میچ په فارمیټ په طریقې کار به پکې د ټیسټ میچ وي خو اورونه پکې لیمیټډ وي 100 اور پر اننګز به وي او دوه اننګز به هر ټیم لوبي ټوټل به پکې 4 اننګز وي او 100 اور پر اننګز به وي نو ټیسټ ټي20 نومې ته جوړ کړی دی جی خیر پاغه باندې بیا بعد کې خبره کو خدا د افغانستان او د زیمبابوے مکمل سکور کارډ او د ویډیو کتلو زیاته مننه والسلام